محترمو مسلمانانو نن 2 رکعته نفل وظیفه ده. 2 رکعته نفل دی د حاجاتو دپاره، د مشکلاتو دپاره، د بیمارو دپاره، د قرضونو دپاره، د اولاد دپاره، د صحت دپاره، د کاروبار دپاره، د ویزو دپاره، د مشکلاتو دپاره وغیره وغیره د ټولو حاجاتو دپاره صرف 2 رکعته نفل دی. دا نفل ډېر زیات طاقت ور دی. ګورئ ښه، دا به ډېر په احسنه طریقې سره کوئ، ډېر په سر سره به یې کوئ، ډېره په عاجزۍ سره به یې کوئ، هسې نه چې نوره مسله درته پیدا شي. نوره مسله مطلب ده چې کله انسان په زړه کې ریاکاري راشي او نفل کوي او وګوري چې دا انسان ماته ګوري او دا زه په دې طریقې سره کومه، یعنې دې ښودنې دپاره، نو بیا انسان شرک کې مبتلا کېږي. خو تاسو د نفلو باره کې زه تاسو ته دا وظیفه ښیم، ډېره زیاته بهترینه ده. د نفلو باره کې دا وظیفه تاسو وګورئ پوره انشاءالله چې نفل څه ته وایي، څرنګه کېږي، کم وخت کې کېږي، د دې فایدې څومره دي، د دې انعامات څومره دي او اسان هم دي، بهترین دي، مجرب دي. 2 رکعته دي، 2 منټه وخت پرې لګي. چې 2 منټه کې د الله ژوند سموي نو پکار خو دا ده چې انسان یې وکړي. او څوک چې خپل ژوند سمول نه غواړي، مشکلاتو سره بس تر مخه وي او وایي چې بس پرېږده ګورو به ورسره ګورو به ورسره، نو هغه خو بیا هغه انسان پاتې نه شو. لهذا کوم انسانان چې مشکلات لري، غمونه تکالیف لري، مصیبتونه قرضونه لري، بې اولاده یي، بې صحته یي، څرنګې مشکل ورته وي، دې ټولو مشکلاتو دپاره دا وظیفه ډېره زیاته، دا نفل ډېر زیات طاقتور دی. ها، دا نفل تاسو انشاءالله خامخا وکئ. السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته. ډېرو معززو محترمو قابل قدر مسلمانانو وروڼو خویندو، هغه مسافر کوم چې بهر وطنونو کې دي، الله تعالی دغه مسافر کامیاب او کامران د دواړو جهانو خوشحالۍ، عزتونه، راحتونه دې ورته الله تعالی نصیب کړي. تورسرې زنانو دې الله تعالی نکاحګانو کې الله دې خپل محبتونه ورته ورکړي. څوک قرضدار دي الله تعالی دې قرضونه ختم کړي. څوک څه مشکل لري الله تعالی په هغې باندې پوهه ذات دی، الله د هغوی مشکلات ختم کړي. محترم مسلمانانو، نن زمونږ وظیفه د 2 رکعتو نفلو ده او هغه 2 رکعته چې هغې سره قسم مشکلات الله تعالی ختموي. دا ډېر مجرب، مقرب، طاقتور نفل دی. د هر قسم مشکل، قرض، بیمارۍ وغیره ټولو حاجاتو دپاره ډېر زیات بهترین دی. نو کوم مسلمانان چې غواړي چې الله تعالی زموږ حاجات پوره کړي، نو راځئ دا 2 رکعته نفل راسره واورئ او ویې کوئ، الله تعالی به مو حاجات پوره کړي. طریقه یې دا ده، اول خو 2 رکعته نفل به چې کوې نو مخکې به د هغې دپاره اودس کوې. اکثر زمونږ اودسونه سم نه وي، صحیح شوه، نو اودس صحیح کول، ځان ته نه خلاصول ښکلې طریقې سره او مسواک وغیره مو سره استعمالول، ټوفیس وغیره. هغې نه پس وړومبنی چې کوم نفل چې کوم دي 2 رکعته، نو هغه د اشراق دی. اشراق چې 2 رکعته نفل څوک وکړي، حدیث مبارک کې راځي الله تعالی ورته د یو حج او عمرې ثواب ورکوي. ها، یو د اشراق 2 رکعته نفل شو، 2 ورسره بیا د صلات حاجت وکړه، 4 رکعته نفل شو. دا د نور راختو نه واله تر د 8 بجو پورې ښه 8:30 پورې 9 پورې کېږي. هغې نه پس بیا د چاش رکعته 2 رکعته راځي. چاش رکعتونه داسې دي، دا روزي راکاږي، رزق راکاږي، فراخي راولي، سعادت راولي، کامیابي راولي. دا د 2 رکعت نه واله تر 8 رکعتو پورې 12 پورې کولی شي. دا تقریبا 9 نه واله 11:30 بجو پورې کېږي. ها، چې 100 رکعته کې. هغې نه پس محترم مسلمانانو بیا د مازدیګر نه مخکې 4 رکعته یا 2 رکعته نفل کول، د ماسپښین نه مخکې کول، بیا د مازدیګر نه وروسته نه کېږي، د ماښام نه پس بیا 6 رکعته اوابین ورته ویلی کېږي. دا 6 رکعته اوابین چې کوم انسان وکړي دا نفل، ته الله تعالی د 12 کالو نفلي عبادت ثواب ورکوي. 12 کاله داسې شو چې تا 12 کاله الله تعالی دپاره نفل ادا کړه. 12 نو 6 رکعته تقریبا په 6 منټو کېږي او 12 کاله نفل عبادت ته الله تعالی درکوي. ماسخوتن مونځ نه پس بیا 2 رکعته صلات حاجت وکړه، 2 رکعته صلات توبه وکړه. ګوره مونځ یو داسې عبادت دی، وظیفه خو الله تعالی
قبلي ولې نه قبلي، خو بعضې خلکو نه قبليږي د ګناهونو د وجې نه. او نفل چې دا دي دا براه راست د الله تعالی سره ملاقات دی، براه راست د الله تعالی د غوښتلو ذریعه ده. نو نفل کوئ ښه، نفل ظهیره ځان سره ساتئ. او کله چې انسان په سجده باندې پرېوځي او الله تعالی ته سجده باندې خپل تندی او خپل پوزه مږي او الله تعالی ته ژړا او فریاد کوي، الله دا حاجت مې دی، دا بیماري مې ده، دا قرض مې دی، نو الله تعالی رحیم ذات دی، کریم ذات دی او له حاجتونه پوره کوي. خو نفل چې نفل وي چې مونځ مونځ وي، صحیح شو که نه؟ دغه طریقې سره انشاءالله زمونږ دا وظیفه سر ته رسي. الله